لك الحمد يا الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله مولانا العظيم. محترم سامعين أوردنكم، دمم رد درس غم نمبر درس ده، اول سپارہ سورۃ بقرہ آیات نمبر شپگم نا ترجمہ پوری دے دینا مخکی آیاتونو کہ اللہ جل شانہ د متقین و پنځه صفات ذکر کرل، او بے او فرمایل چې دغه متقیان کامیاب او کمران او فلاح مندون کی خلق دی. اوس د کافرانو سوچه کافرانو بیان په دغه دو آیاتونو کی کئ، ورپسې بیا د منافقینو بیان کئ چې هغوی په ژبه اقرار کئ، په ژبه مسلمان کاری خو لیکن په زړه کې کافر وي. لیکن په دغه دوه آیاتونو کې الله جل شانه د مطلق کافرو او د سوچه کافرو بیان کوي. الله جل شانه فرمای ان الذين بشک هغه کسان کفرو چې کفر کړي، سواء برابر خبره ده علیهم په دوی باندې، انذرتهم که ته ویروي دوی لره، ام لم تنذرهم که ونه ویروي دوی لره، لا یؤمنون دوی یقین نه کوي. په دې آیات مبارک کې خاص کافران مراد دي، لکه ابو جهل او هغه کفار چې بدر کې مردار شوي دي. بعضې مفسرین داسې فرمایي، نو کفر څه معنا؟ کفر لغوي معنا دی پټول. کفر معنا دی لغوي پټول. نو کافر تم کافر ځکه وایي چې دیم د الله جل شانه وحدانیت پټ کړی وي، د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک رسالت پټ کړی وي، د قران حقانیت پټ کړی وي، نو دې وجه نه دوی تا کافر ویلی شي. خو د کفر چې قران کې د کافر یا د کفر ټکه استعمال شوی، په دریو معنو سره استعمال شوی، یو په معنا د منکر او انکار کوونکي سره، یو په معنا د ناشکر سره، او یو په معنا د زمیدار سره. زمیدار بزګر چې ورته ویلی شي، دیقان چې ورته ویلی شي، دلته په معنا د منکر او کافر سره دی، ان غیر په معنا د غیر مسلم سره دی. ان ها کسان چې هغوی کفر کړي، ان غیر مسلم دي، انکار یې کړی، نو دلته په معنا د منکر سره دی په دې آیات مبارک کې. خو سورت بقره آیات نمبر 155 کې دویمه سپاره کې الله جل شنو فرمایي فاذکرونی اذکرکم واشکرو لی ولا تکفرون. فاذکرونی زما یادونه وکئ، زما ذکر وکئ، اذکرکم زما ستاسو یادونه وکم، واشکرو لی او زما شکریه ادا کئ، ولا تکفرون او تاسو ناشکری مه کوئ. هلته ولا تکفرون نه مراد ناشکری دی، هلته کفر په معنا د ناشکری سره راغلی دی. نو لهذا دویمه معنا د کفر دا دی چې ناشکری. دریمه معنا د کفر یا کفار یا کافر دا زمیدار تم ویلی شي. قرآن کی سورت حدید کی ویشتم سپارہ کی آیات نمبر تقریبا شلم نمبر آیات دے چا اللہ جل شانو فرمائی اعجب الكفار نباته. تعجب کی واچھے کفار لرا، تلتا کفار نا مراد زمیداران دی، نباته فصل دہاغی او نبات دہاغ دے، پا تعجب کی واچھے نباته فائل دے. نو التا کفار پا مانا دا زمیدار سر را غلے، نو زمیدار تم کافر ځکه وای چې هغه هم دغه دانه چې هر کله په پټي کې شیندي، نو خخی خاورو لاندې پټی، په معنا لغوي سره دی هم دی. نو لهذا خلاصه د خبرو دا شوه چې لفظ کافر دا مشترک دی، کله په معنا د منکر سره راځي، یعنی کافر سره، کله په معنا د ناشکر سره راځي، او کله کافر او کفر په معنا د زمیدار سره به راځي. دا درې واړه آیاتونه مې چې ولوستل، په درې واړو آیاتونو کې جدا جدا معناګانې دي. په یو آیات کې معنا د منکر سره دی، لکه سورت بقره شپږم نمبر آیات شو، او سورت او په معنا د ناشکر سره دی په سورت بقره 155 نمبر کې. وشکرو لی ولا تکفرون همدارنګه په معنا د زمیدار او دیقان سره چې راغلی، نو هغه په ویشتمه سپاره آیات نمبر شلم او سپاره ویشتمه اعجب الکفار نباته. نو دا لفظ مشترک شو. خو چې هر کله قرآن کې دغه کلمه راشي د کفر، نو مخکې او وروسته به ګوري چې دلته مراد د کفر نه کوم کفر دی، آیا په معنا د ناشکره سره دی، په معنا د زمیدار سره دی، او که په معنا د منکر سره دی. نو بیا به د قرآن ترجمه انسان صحیح کړي. همدارنګه الله جل شانه وروسته فرمایي ختم الله علی قلوبهم، مهر لگاولی الله جل شانه په زړونو دوی باندې.
وعلى سمعهم فغوغن دوی باندې وعلى ابصارهم پسترګل دوی باندې غشاوة پردی دي ولهم دوی د پر عذاب عذاب دی عظیم لوی عذاب دی محترم الله جل شانه د کفار او د منافقینو د زړه د مرض نه تعبیر په مختلف الفاظو سره کړی قران کې دلته معنا د ختم الله سره کړی بل ځای کې تبع الله راغلی حمیتم هم راغلی ضیق هم راغلی مرض هم راغلی رین باندې هم تعبیر ته الله جل شانه کړی دی همدارنګ انکار او انصراف باندې هم الله جل شانه تعبیر کړی او دغه خبره تفسیر قرطبی ملي کړی دی او قران کې په دې کې صراحت سره هغه ځایونه ان شاء الله چې راشي بیا به هلته خبره پې کوو كلا بل ران على قلوبهم مختلف حمية الجاهلية الأولى قرآن كرازي سورة فتح غالبا هم دارن مختلف الفاظ سر الله جل شنه تعبير کرده ده ويو کس كدا سوالو كي او ذهن تا دا سوال راشي شا الله جل شنه مهر لگاولي نو پده كي دو كفار اس غلطي ده مهر الله جل شنه پی لگاولي یاد ساتي دو مهر لگاولو سبب دو کفار و اعمال دی نسبت الله جل شانه ته کیږي په اعتبار د خلق سره والله خلقکم وما تعملون الله جل شانه ارسه پیدا کړی خو عمل تاسو کوي وی لیکن ای دوی داسې اعمال کړیو چې دوی اعمالو د وجنې دوی په ژوند باندې مهر ولګیدل لکه قرآن کې الله جل شانه فرمایي چې بل طبع الله علیها بکفرهم فقلیلا ما یؤمنون دی آیات مبارک که الله جل شانه تقریبا سورۃ النساء شپږم سپاره آیات نمبر 155 دی چې الله جل شانه فرمایي چې وکفرهم بآیات الله وقتلهم الانبیاء بغیر حق وقولهم قلوبنا غلف دوی د الله جل شانه وعدې ماتې کړې کفر یې وکړ د الله جل شانه په آیاتونو باندې او دوی د الله جل پیغمبران قتل کړ په ناحقه سره او دوی ویل چې زموږ په زړونو باندې پردې دي الله فرمایي چې بل طبع الله علیها بکفرهم الله چې په دوی باندې مهر لګولی په سبب د کفر د دوی باندې یعنی سبب د مهر لګولو اعمال د دغې کفارو دي یعنی اعمال دوی مردار کړي دي غلط اعمال یې کړي نو دې وجهنه الله جل شانه په دوی باندې مهر لګولی او دوی هدایت طرف ته نه راځي همدارنګې بل ځای کې الله قرآن کې فرمایي سورة بقره کې چې کافرو به ویل چې وقالو قلوبنا غلف زموږ په زړونو باندې پردی دی الله فرمایي چې بل لعنهم الله بكفرهم بلکې الله جل شانه دوی باندې لعنت ویلی او دوی خپل رحمت نه لري کړي هغې سبب دا دی چې دوی کفر کړی دی نو د الله جل شانه چې کوم قرآن کې فرمایي چې ختم الله یا بل طبع الله نو دې وجه ده چې الله مهر لګولی خو د مهر لګولو سبب څه شی دی اعمال د کفارو دي نسبت الله جل شانه ته کیږي په اعتبار د خلق سره نور سبب د مهر لګولو اعمال د کفارو دي خو آخر کې الله جل شانه فرمایي چې ولهم عذاب عظیم دغه کفارو د پاره عذاب دی څنګه عذاب عظیم لوی عذاب الله تیار کړی دی سامعینو یو مسلې طرف ته ستاسو توجه راړو ما ګوره عظیم د الله صفت دی عظیم سبحان ربی العظیم من وای کنه سبحان ربی العظیم دا عظیم د الله صفت دی حالان کې قرآن کې الله فرمایي چې عذاب و عظیم دا عذاب د پاره عظیم صفت دی او حالان کې عذاب مخلوق دی نو همدارنګه بل ځای کې الله قرآن کې فرمایي چې وفي ذلکم بلاء من ربکم عظیم د بلا د بلا ته الله جل شانه عظیم ویلی دی نو لهذا عظیم د الله صفت هم شو د مخلوق هم صفت شو همدارنګه قرآن کې الله جل شانه فرمایي چې وفوق کل ذی علم علیم د هر علم والا د پس بل علم والا اوچت شته ګوره د الله جل شانه صفت دی سمیع او بصیر د الله صفت دی خو الله قرآن کې سورة دهر کې څه فرمایي انسان باره کې فرمایي فجعلناه سمیعا بصیرا الله جل شانه فرمایي چې موږ انسان سمیع او بصیر ګرځولی دی دا خبرې ځکه ورته کوم محترمو چې یو غټې شبهې ازاله دلته کومه مخکې دې نه چې په خلکو باندې تاسو فتوې ولګوئ دا زما یو څو دقیقې خبرې په غور او سوچ او فکر سره واورئ الله جل شانه صفت دی سمیع او بصیر ذات دی الله خو الله قرآن کې فرمایي سورة دهر کې نهشتمه سپاره کې انسان باره کې فجعلناه سمیعا بصیرا الله فرمایي چې موږ دغه انسان سمیع او بصیر ګرځولی
همدارنگی قرآن کی راضی چو وبالمؤمنین رؤوف الرحیم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. ده پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ده صفات مبارک الله فرمائی چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په مؤمنانو باندې رؤوف او رحیم ده. حالان کې رؤوف او رحیم ده الله صفات دي او ده مخلوق صفاتم شو، ده پیغمبر پاک صلی الله مبارک صفاتم شو، علم ده الله صفات ده، لیکن یو انسان طالب العلم دے چاگر علم ہو کی نو آغی تبی اللہ شل کالباد علم ویلے شی، آغی تعلمہ ویلے شی. حالانکہ قرآن کے اللہ فرمائے چی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، واللہ اللہ آغاز دے یعلم چو پوہی گی وانتم لا تعلمون، او تاسو چی نپوہی گی. دا یو سو خبر میں دیدہ پارا اکڑے او دیدہ پارے کما چی غیر مقلدین واہبیان او نجدین او خوارج آغی پو وڑو وڑو خبرو باندے و مسلمانان و احناف و مقلدین و باند شرک فتوی ورکی. نگورا دغا صفات شکم آیاتونو کی ما ذکر کردارتا داد اللہ صفاتم دی، لیکن دے پیغمبری پاسم بارک او دے مخلوق صفت هم دے فرق سشے دے. یاد ساتے چھ کم مولا او کم انسان دا اللہ پا صفاتو کی او دے مخلوق پا صفت کی فرق نکی نو دا گمراہ دے. فتاوی بزازیہ لکی چھ کل من لم یمیز بین صفت اللہ و صفت العبد فهو ضال. کم انسان چھ دا اللہ جل شنہو دا صفاتو او دا بندہ و دا مخلوق دا صفاتو پمینس کی فرقو نکی فهو ضال، حقا گمراہ دے. نو لن مثال میں درکا کنا چھ رؤوف و رحیم دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صفت دے او دا اللہ ہم صفت دے، سمیع و بصیر دا عام انسان ہم صفت دے. قرآن کی اللہ فرمائی فجعلناہ سمیعا بصیرا، غالباً دویم نمبر آیات دے سورت دہر دے. او دا اللہ صفتم سمیع او بصیر دے، سمیع مانا اوریدن کے، بصیر مانا لیدن کے. کوئی اوکس بدانوئی چی دا شرک شو دا خود اللہ صفت دے، دا بنوئی چی پیغمبر پاس مبارک تارا اوف و رحیم دا خود اللہ صفت دے. نا اللہ جل شنہو صفت دے دا غیشان سرسنگ لائق دے، دا پیغمبر پاس مبارک صفت دے دا غیشان سرسنگ لائق دے. اللہ جل شنہو سمیع او بصیر دے، اوریدن کے اولیدن کے دے سنگ چھ دا اللہ شان سرخائی گی. پھر عام انسان سمیع او بصیر دے سنگ چھ دا عام انسان سر دا شان سرخائی گی. دا اللہ او دا مخلوق دا صفات و میانس کی سفر دے سلور فرقونہ دی، بنیادی سلور فرقونہ دی. یاد ساتے یو دا چھ دا اللہ جل شنہو صفات چھ دی واجب دی، ذاتی دی. دا اللہ جل شنہو صفات ذاتی دی او دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ مبارک صفات یا دا عام و خلق و دا مخلوق صفات چلی دا عطوائی دی. ذاتی سے مطلب چا اللہ جل شنہو تا دا صفات چاند دی ور کری او مخلوق تا چکم صفات حاصل دی لکا رؤوف و رحیم دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ مبارک صفات دی و دا عطوائی صفات دی. دا فرق شو دا اللہ و دا پیغمبر پاک مبارک صفاتو کی کہ رؤوف و رحیم دا اللہ صفات دی خو اللہ لا چاند دی ور کری کہ پیغمبر پاس مبارک رؤوف و رحیم دے چھ قرآن کی ذکر دے یو لسما سپارہ کہ نو اللہ جل شنہو دا صفات ورکڑی نو دا فرق شو دا عطوائی شو اغا ذاتی شو. دویم فرق دا دے چھ دا اللہ جل شنہو اغا صفات او علم چھ دے واجب دے او دا مخلوق او دا پیغمبر پاس مبارک صفات چھ دا ممکن دے ذکر چھ بندہ پخپلا ممکن دے نو صفات ممکن. دویم فرق شو. درم فرق دا دے چھ دا اللہ جل شنہو صفات او علم دا قدیم دے. قدیم سمانا نختمی دن کے او دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم صفات چی دی یا دا عام مخلوق صفات چی دی دا حادث دی ختمی دن کی دی. ہم دارنگ سلورم نمبر دا فرق دا دے شد اللہ جل شنو صفات غیر متناہی دی، اگید پار انتہا و لیمٹ نشتا، اللیمٹ صفات دی اگید پار انتہا نشتا، بلکہ دا اللہ جنو صفات ازلی و بدی دی، ابتدا و انتہا دا اللہ جنو صفات دا پارا نشتا. او دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صفات چھے دا متناہی دی، اگر دا پار یو حد شتا دا، اگر دا پار یو اندازہ شتا دے کہ منگ تا معلوم ندے اللہ جل شنہو تا خو معلوم دے کنا. لہذا دا سلور فرقون دے چھے دا اللہ علم ذاتی، دا پیغمبر پاک مبارک علم آتوائی، دا اللہ جل شنہو علم واجب، دا پیغمبر پاک مبارک صفات او علم دا ممکن، دا اللہ جل شنہو علم قدیم دا قدیم دے او دا پیغمبر پاس مبارک علم حادث دے، دا اللہ جل شنہو علم غیر متناہی او دا پیغمبر پاس مبارک علم متناہی دے. نو دا بنیادی سلور فرقون دے. خصوص چھ پا قرآن بانی نپوہی گا او دا سلور فرقون نوی کڑی او دا فرقون ورطا معلوم نی نو اپ معمولی خبرو بانی خلکو تا مشرک ہوئی. گورا
رؤوف او رحیم د الله صفت ده. خو چا تا وی چې پیغمبر فاس مبارک رؤوف او رحیم ده د سیر باندې دغه وابی مولا صفته ده چې دا شرک ده. رؤوف او رحیم خو الله جل شانه ده. حالانکه قران کې الله فرمایي چې وبالمؤمنین رؤوف رحیم. خو فرق دا ده پیغمبر فاس مبارک څه فرمایي؟ والله یعطی وانا قاسم. الله را کون کې ده زه تقسیمون کې. نو ګور عطایی شو د پیغمبر فاس مبارک علم عطایی شو د هغه هغه صفات عطایی شو ځکه چې الله ورکړي دي. او بیا پیغمبر فاس مبارک فرمایي چې انا قاسم زه تقسیمون کې. الله را کون کې زه تقسیمون کې. نو خلاصه د خبرو دا محترمو چې هر کله یو خبره تاسو ووري چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د صفات بارک وي د هغه د علم بارک وي د هغه د صفاتو بارک وي نو دارید د شرک فتوا مور کوي ځکه چې د الله جل شنو صفاتو کې او د مخلوق په صفاتو کې د ځمکه او اسمان فرق دی. شرح العقائد لیکلی زموږ د عقیدې کتاب دی چې د مخلوق علم په یو وجم د وجوه سره د الله د علم سره مشابه کیدی نشي. د مخلوق علم د خالق او د الله جل شنو د علم سره په یو وجم د وجوه سره مشابه کیدی نشي. فرق ثابت دی. دا ټولې خبرې مې دې لپاره وکړې چې دلته آیات مبارک کې عذاب عظیم راغلی. عذاب دا مخلوق دی عظیمی صفت راغلی حالانکه عظیم د الله هم صفت دی خو فرق ثابت دی. چا څلور فرقونه مې وکړه هغه فرق بیاد ساتي. قرآن کې بل ځای کې څه فرمایي چې ان کیدکن عظیم. یوسف علیه السلام واقعه کې د ښځو مکر او فریب ته الله جل شنو عظیم ویلی ولها عرش عظیم بلقیس باره کې راځي چې هغې دپاره عرش عظیم و عرش مخلوق دی خالق نه دی. نو دا وجه دا ده چې انسان قرآن صحیح نه مطالعه کړی او قرآن باندې صحیح نه پوهیږي نو په وړو وړو خبرو باندې خلکو باندې شرک او د کفر فتوی ورکوي. نو الله جل شانه دغسې خلک زموږ د معاشرې نه لرې کړي او زموږ آینده نسل دغې خلکو نه لرې وساتي. آیات مبارک ترجمې ته غوږ شئ. ان الذین بېشکه هغه کسان کفرو چې کافران شوي دي کفر کړی سواون برابره خبر ده علیهم په دوی باندې انذرتهم که ته ویروي دوی لره ام لم تنذرهم که نه ویروي دوی لره لا یؤمنون دوی یقین نه کوي. ختم الله مهر لگاول الله جل شانه على قلوبهم فزرون دوی باندې وعلى سمعهم فوغون دوی باندې وعلى ابصارهم بستر دوی باندې غشاوات پر دی ولهم عذاب عظیم او دوی دو پر عذاب دی عظیم لوی عذاب دی وبالله.